غازیان دا امارت یو سپایان دا امارت یو منزل تا براسی گو کروان دا امارت یو کروان دا امارت یو غازیان دا امارت یو سپایان دا امارت یو منزل تا براسی گو کروان دا امارت یو کروان دا امارت یو اسلام دے مقصد مرور والے ہے مقصد زمون اسلام دے تنظیم و امارت دے قربان دا امارت یو قربان دا امارت یو